او چې لګي راتینګ کړي وایو جټکا بل ونه بس بیا بل کړه ترکی براتو دا راځو ټول به څوک نه بیا خپه به دې نه مخه خپه به دې چې دا مړي به خو څنګه بیا دا دومره دا بیا په دې ملبو کې پراتی یوسف بمرو نه باسي خبر به مراته نصیب نشي دا الله دا قهر نش په ورځ یریږي هر وخت په او داس کې اوسېږي دا مر تیاری هم دادي بس په او داس کې اوسېږي چې کلم راځي مر چې ته ریډیو تیارې کلمه تو به خو به دې نصیب شي کنه نو کوشش وکې روزه کې لا اله الا الله ډیر ذکر وکې او استغفار ډیر وایې او دوه خصلتونه دا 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 زمونږ د خپل ذات ځان د پیدې لپاره دي دغه دوه د الله تبارک وتعالی سره د مینې او دا دوه د خپل پیدې لپاره دي حدیث مبارک راځي هغه دوه خصلتونه دا دي چې جنت ډیر غواړي بعدې چا له مسلمانانې وایي زموږ جنت نه دی پکار کله وایي زموږ مدینه پکار ده وي جنت پکې څه کې لکه خدای دې غر کا دا مدینه منوره چې د چا مسکن دی او د مدینې منورې د جانان سره بستا زموږ نه ډېره مینه نه وي هغه مبارک هسته ده الله پاک نه جنت غوښتی دی او موږ ته په حدیثونو کې فرمایلي چې کلم د الله نه غواړي نو جنت الفردوس ته غواړي وړو کې جنت ته مه غواړه کمې درجې والا الله د ټولو نه اوچت جنت کم یو دی جنت الفردوس وی چې سوال کوي ترمذی شریف حدیث دی نو جنت الفردوس غواړي نو محبوب فرمایي جنت الفردوس غواړي او ته به زما جنت نه پکاته ده د رسول الله مبارک په سنتو روان دي او دوه درې څلور ګوتمې دې پیدا کړې وا دې چولې بستاو ګټله ته ملنګي عجیبه ملنګي ملنګان مونږ یو چې د رسول الله صلی الله علیه و سلم په سنتو باندې کوشش کوو عملو نو دا د جهالت خبرې باندې کوي محبوب فرمایي جنت خو غواړي د الله پاک نه پر روزه کې ډېر غواړي چې د دې دلا او د دوزخ نه پناه غواړي او چې څوک یو په درې پیری په د جنت غواړي حدیث مبارک راځي الله پاک د جنت الله ته سوال کوي یا الله ماته دا بنده داخل څوک چې د روزه درې پیری جهنم نه پناه غواړي اللهم اجرنی من النار وي اللهم اجرنی من النار دا کلمه تاسو ته یا الله د جنت ته د دوزخ نه پناه غواړم دوزخ نه پناه غواړم درې پیری چې چا دا وي چې تاسو ته وجو غواړم نو دا دوزخ الله ته سوال کوي یا الله دا بنده ماته مه داخله وا دا زمانه پناه غواړي دا ماته مه داخله وا ګوره که تاسو وایئ چې دا جنت دې مونږ ته دعا وکړي دا دوزخ دې مونږ ته دعا وکړي نو دروازې کم از کم درې درې ځله وو ځله خدای الله نه دا جنت او دوزخ غواړي یعنی د دوزخ نه پناه دا غواړي او د جنت ته داخلېدل دا غواړي نو کوشش کوي دا عملونه سلور مې ته خو دا په روزه کې دا لازمی دي ضروری دي دا خصلتونه په ځان کې راولي لا اله الا الله ډېر ورته استغفر الله او د جنت دا الله نه سوال کول چې الله ماته جنت الفردوس راکړي هر دعا کې وایي ټول مسلمانانو ته ورګي او دویم سوال وکم یا الله د جهنم نه پناه راته نصیب کی ایسو خبره آیت کریمه او حدیث مبارکه بیان شو الله دې متعال په عمل توفیق راکړي دعا وکي اللهم صل علی سیدنا